نو خلکو له کار نه دی کړی، ځان له ډېر کار کړی دی. د مینیتوب نه پس بیا ټیکاداران هم شو، پراپرټۍ کارونه هم شروع کړل. مخکې سم نو ایم پی اے نو سم نو، بیا ټیکادار هم شو، بیا هغه پراپرټي ډیلر هم شو، هغه بیا خان هم شو، د ځمکې هم خاوند شو. نو صرف دې ته سوچ وکړې چې یو صحیح ډایرکشن کې دا حلقہ یا دا صوبہ یا دا ملک روان وے، نو دے بنن دا حل نو کم چدا اس دے نخون تا دیتا سلور پینزہ کالا شپک کالا روز تو سو چکے چی پا دے وقت دا کم زی کی مونگا ولاڑیو. نو آیا پینزہ شپک کالا مخ کے یا دا دی حکومت نا مخ کے چا دے ٹائم کی دا دی جلسی یا دا دونا گیدرنگ سوچ کولیشو؟ پس دا مخام ہم سوک دا کورن راواتا. نو کم از کم دا چې کم خلک ویدی تحریک انصاف څه وکړل یا څه بدلون راغی، نو د هغې ته زه دا وایم، خصوصا نیشنل پارټۍ والا ته، این پی والا ته، چې ستاسو خپل حکومت و، نو تاسو دې کلي ته په دې ټایم باندې راتلی شو، تاسو جلسه کولی شوه. د خپل کوره خلک نه شو راوتی، دماکې وې، سوال جوابونه وو، اغواګانې وې، بدماشۍ وې. نو اوس ګوره دې ته سوچ وکړې چې د حکومت لومبۍ ذمواري، نمبر ون ذمواري د حکومت د خپل شهري، د هغه د جان و مال او د هغه د عزت حفاظت کول دا د حکومت لومبنۍ فرض دی. نو په دې زه فخر کوم، شکر کوم چې کم از کم په دې علاقه کې، په دې صوبه کې امن راغی، او هغه بدماشۍ، هغه زورورتیاګانې، هغه اغواګانې، هغه سوال جوابونه هغه ختم شو. او اسفندیار خان ته او حیدر خان ته دا وایم چې ته خو په پنځه کاله کې، اسفندیار خان، چې ستا حکومت په دې صوبه کې، ته خو په پنځه کاله کې چار صدې ته نه شوې تللی، او نن ته په یو خپه باندې ګرځئ او په ټوله صوبه کې جلسې کوې. نو کم از کم د دې پاکستان تحریک انصاف او د دې عمران خان یو شکریا دا که چېرې ډېره مهرباني زه په ټولو صوبه کې ګرځم، اوس امن راغی. بله دویمه خبره چې دا خلک وایي چې څه بدلون راغی، نور خو به خلک پوهېدي خو دا نشرلیان دا چې سترګې تړلي وایي ماته څه نه ښکاري. نو ته سترګې پرانیزه، نو سترګې وغړوم تاته به څه وښکاري چې په کومه طریقه کرپشن کې ده په دې ملک کې. هغه یو د هلکان باندې خبرې، هغه په دې ټي وي باندې راځي، هغه اشتهار یو ویب سایټ دی، او ایل ایکس، هغه وی بیس دی، هغه هر څه پرې خرڅېږي. نو هغې خو هر څه خرڅول، تاڼۍ خرڅولې، پټوارخانې خرڅولې، ټیکې خرڅولې، نوکرۍ خرڅولې، هر شی خرڅول. اوس کم از کم شکر دی خدای پاک چې اوس کم از کم هغه نوکرۍ، هغه ټیکې، تاڼۍ دلته دې ماته په دې ټول مردان کې، په دې ټول مردان کې دې یو پټواري راولې، یو پټواري، او ماته مه مخامخ کوې. په خپله ته قسم قرآن واخلې چې یا ته مجاهد خان لاک دوه لکه اخیستي د خپل ځان دپاره، او یا ته ما لاک دوه لکه روپۍ اخیستي د خپل ځان دپاره، دا سیاست ته په دې ټایم باندې پرېږدم. او مخکې بلا پټواریان تاسو هم پېژنئ، دوه نیم لکه، درې لکه روپۍ میاشت به ته اخیسته، او وی به دا زه مشرانو له ورکوم. مشران څوک وو؟ همدغه زیلوډو والا، همدغه اس ام اس والا، د میاشتې به ته منتلي هغې اخیسته، او زور به د چا نه وباسه؟ د غریب سړي نه. په دې نه خونته ځان پوهېږې چې دا څه خلک وایي که نه، وایي دا یې د حکومت نه پیسې ووالې، وایي دا فلاني کرپشن وکړ، دا فلانی کرپشن نه دی کړی، دا ستا نه پیسې والی دي، د حکومت نه پیسې نه دي والی، دا ستا نه پیسې والی دي، او هغه چې کوم کرپشن کوي د هغې زور ستاسو نه وځي. تاڼهدار د خوښې تاڼه یو لاک روپۍ، نو تاڼهدار خو د خان نه او د نواب نه زور نه شي وباسلی، او خو بیا په لاره کې ولاړو، دا خو به د غریب سړي بېزتي کوله، او د غریب سړي نه به پیسې رښتې زیاتې خو به غریب سړي سره کوم. نو پیسې به ته ایم پی اے منې واخېستې،
او زور به د غریب سړی نه وته دغه شانته نوکری چې کم سړی پلس لکه په شل لکه روپې باندې نوکری خرڅېدی چې چا سره د حرامو پیسې وې نو هغه ته خو څه فرق نه پرېوته هغه خو به لس لکه شل لکه روپۍ رشوت ورکه هغه به نوکری واخېسته خو غریب سړی به څه کول چې د چا څاروي پټې کالی یا به هغه خرڅو او که هغه هم نه هغه به څه کول چې د یو ماشوم د هلک یا د جینۍ د دې وس نشته او د هغې نه باوجود یا به شل لکه روپۍ ورکوي او یا به بېروزګاره ګرځي نو که هغه شل لکه روپۍ رشوت ورکړ ما ته دا ووایه چې آیا هغه به اول هغه شلو لکو پسې شل لکه نورې راګرځئ که هغه به دا پیسې دغه شانتې پرېږدي او د چا نه به یې راګرځئ د غریب سړي نه د عام سړي نه نو صرف او صرف په دې میدان پوه کې چې دا څونه کرپشن کېږي او دا څونه د غلا د ډاکې کېږي په دې ملک کې د دې زور تاسو نه وځي د مالدار سړي نه د خان نه د نواب نه د هغه نه نه وځي د دې زور د عام سړي نه وځي نو دې مخنیوی به څوک کوي عام سړی به یې کوي او په دې ځان پوه کې کمزوری نه یې بلکل کمزوری نه یې طاقت تاسو سره دی اختیار تاسو سره دی اوس دا ستاسو خوښه ده چې څنګه استعمالوئ د ووټ په شکل کې یا به زه هر ځای دا خبره کوم چې یا به ټیک فیصله کوئ سم خلک به اسمبلې ته لیږئ نو سمې فیصلې به کېږي دا ملک به داسې په بره باندې ځي او یا به غل ډاکو سودخواره د ګاډو غله پړ چلول والا جوارې چلول والا چرسو پوډر والا یا به هغه خلکو له ووټ ورکوئ نو بیا به دا ملک تاسې په لاندې باندې راځي نو انشاءالله تعالی چې په دې قوم کې عمران خان کوم شعور پیدا کړ کوم هغه خصوصا د ځوانانو له عقل ورکړ چې د خپل حق ته پر راپاسه او پرېږدی پرېږدی دا زاړه خلک پرېږدی دا خبرې پرېږدی چې زما پلار او زما نیکه او دا په فلاني پاټه کې او دا په فلاني پاټه کې او دا نه بس صفا بلک اینڈ وایټ یا تور یا سپین یا یو سم سړی یا یو غل سړی او انشاءالله چې سم خلک به چېرته لیږو سم لیتا او غله به چېرته لیږو جیل ته انشاءالله تعالی هیڅ ګران کار نه دی په دې به بالکل نه کته پورته نه کوئ چې دا کار د کېدو نه دی یا دا پاکستان د ټیک کېدو نه دی بلکل ټیک کېږي انشاءالله تعالی خو صرف او صرف دا ملګرتیا به کوو چې دا ما اوسه دلته کټاکټ کې اسکول دی هلته ورننه وتم نو هلته باقي ډیولپمنټل کار هم چې څونه کېږي خوشحالېږم پې خو هغه یو سکول ته چې ورننه وتم په کټاکټ کې هغه هایر سیکنډري شو اپګریډیشن وشو ډېر زبردست مزیدار ښکلی بلډنګ پکې جوړ شو ساينس لیب پکې جوړ شو آی ټي کمپیوټر لیب پکې جوړ شو ورسره خوا ته ګراوند جوړ شو او انشاءالله تعالی چې په هغه ګراوند کې د ځوانانو دپاره جمنیزیم هم شروع شو هلته به جمنیزیم جوړېږي انشاءالله تعالی او هلته ماشومانو سره کېناستم هغه کمپیوټر یې لګېد په خیال یو لس شل ورځې یا څونه کېږي چې هغه کمپیوټر لیب هلته شروع شو نو هلته هغه څو ماشومان ما ته پوس دونه تکړه وو چې په دې لس شل ورځې کې هغوی پوره په کمپیوټر باندې ښه ماهر شو داسې کې ما ورته یم ما دیله به نه ورځي ما ورته یم مې وښایه مې څه دې زده کړي دي ټک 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 زر زر چا به د پاکستان جنډه جوړه کړه چا د پی ټی آی جنډه جوړه کړه چا بیټ بال جوړ کړ او دا لږ یو څو ورځې کې هغه هغوی چل زده کړی دی ما ورته مخکې م چې ته کمپیوټر لیدلی وو استعمال کړی وو وی نه په هغې کې هېچا هم سوای د یو نه هېچا هم په کې نه کمپیوټر لیدلی وو نه استعمال کړی وو نو شکر دی په دې باندې خوشحاله شوم چې په کټاخټ کې هغه ماشومان نن کمپیوټر استعمالوي نو انشاءالله تعالی چې دا ماشومان به سبا د غټو غټو خلکو بچو سره مقابله کوي انشاءالله نو اصل د حکومت کار دا دی امن و امان تعلیم صحت کرپشن ودرول دا د حکومت کار دی د خبرې راغونډوم زیات یم چې خبرې بهرلی یو بل پروګرام هم دی خو
ان شاء الله تعالی مرګرتیا بکاو خپناره بکاو او د عمران خان د پاره نه د خپل ځان د پاره د خپل ځان د پاره د خپل ماشومان د پاره د خپل راتلونکي نسل د پاره ان شاء الله تعالی باقی دا ستاسو دلته چې څه چوټا موټا مسلې دي هغه بم ورسره ورسره چې څه دي فنډ بم راځي لګي بم په صحیح طریقه باندې بلګي ان شاء الله تعالی دا مې در سره وعده ده دا مې در سره وعده ده چې نه به ته زما جیب ته یو روپۍ ځي او نه به ته مجاهد خان جیب ته یو روپۍ ځي ان شاء الله.